أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ډیر ویورز تاسو ټول ته زه په خپل چینل کې خوشامدید وایم موږ اولنی چپټر د کلاس 9 شروع کړو نن زموږ سره اخري لیکچر د فرست چپټر ان شاء الله د کیسه به موږ سم دستي چې د سیکنډ چپټر شروع کوو نو کوم چینل نوی او تاسو دا لیکچر چې د ګورئ چینل سپورټ کوي خپل کمنټس کوي او د دې نه علاوه زموږ سره لیکچر لایک کوي نو زو ټاپک سره طرف سیلولر ارګنایزیشن وایي ستا په یو لیوینګ ارګانیزم کې د سیلونو چې کوم ترتیب وي this is called what cellular organization یو ځل بیا وکړئ په یو ارګانیزم کې د سیلونو چې کوم تنظیم وي ترتیب وي this is called what cellular organization arrangement of cell in a living organism اوس څنګه ترتیب دی یا خو بدل باډي د یو سیل نه سازي هغه یو سیل په ټوټل کارونه کوي یا بدل باډي چې په دې کې د سیلونو راځي شوی کالونی به ساز کړي سیلونو راځي شوی کالونی به ساز کړي او یا بدای چې دا باډي چې دا ملټي سیلولر نه نو په دې کې به د سیلونو ټیشو ساز کړي ارګان به ساز کړي ارګانیزم به ساز کړي هغه اوس ډیسکس کوو نو ټایپ اف سیلولر ارګنایزیشن د سیلونو ترتیب څنګه وي نو یا هو دا ارګانیزم یونیسلولر ارګانیزم نو په دې کې چې کوم ترتیب دی نو هغه یونیسلولر ارګنایزیشن دی یعنی ورال ترتیب پکې دی یو سیل دی سنگل سیل ارګانیزم چې د یونیسلولر ارګنایزیشن سازي په دې کې هغه ارګانیزم شامل دي چې هغه د یو سیل نه سازي all activities چې هغه په یو سیل کې کیږي په دې کې لیبر اف ډیویژن لیبر اف ډیویژن مطلب دا چې دنه کوم ارګانیزم دي نو هغه په مطلب خپل کار کوي دغه سنگل سیل اوس تاسو ته وایم امیبا فار ایگزامپل میرانیشن شو یوګلینا شو دا د مثالونه دي نو دا یوګلینا سنگل سیل دی دا امیبا سنگل سیل دی دا پیرامیشن سنگل سیل دی نو په دې کې ارګنایزیشن د سیل شوی خو یونیسلولر دی صحیح شو دا سنگل سیل دا خپل ټول کارونه کوي ډایجیشن هم دا کوي ریپروډکشن هم دا کوي ایکسکریشن هم دا کوي د دې نه علاوه زموږ سره سرکولیشن هم دا کوي مړه چې څه کارونه دي هغه به دا یو سیل کوي همدغه رنګ دا هم خپل ټول کارونه کوي او دا هم خپل ټول کارونه کوي یونیسلولر ارګنایزیشن دا څه کوي دا اصل کې په یونیسلولر ارګانیزم کې دی کالونیل ارګنایزیشن په څه کې دی نو ځینې دي چې یونیسلولر ارګانیزم دي چې هغه راځي شي خو په کالونی په ان کې نو دسی ارګانیزم بیا کالونیل ارګنایزیشن سازي په دې کې هر یو سیل چې هغه انډیپندنت پاتې کیږي انډیپندنت پاتې کیږي مطلب دا دی چې هر سیل خپل اکټیویټي کولای شي لکه اولواس چې د کالونیل ارګنایزیشن مثال دی او دا یو قسمه گرین الجی دا د پرې وګو کې صحیح شو په دې کې د سي چې 100 اف اولواس سونه اولواس راځي شي دا وړه کالونی ساز کی نو دای کې زموږ سره یو سیل چې هغه ټوټل اکټیویټي کوي په دې کې چې هر سیل خپل کار سي حواله شوی بل زموږ سره چې کومه تنظیم نه نو هغه ملټي سیلولر ارګنایزیشن نو هغه اوس موږ وایو اوکې اوس موږ وایو ملټي سیلولر ارګنایزیشن چې ملټي سیلولر ارګنایزیشن څه ته وایي په دې کې به ارګانیزم چې کومه شامل دي په دې ارګنایزیشن کې په دې ملټي سیلولر کې هغه به میډ اپ مور دین ون سیل په دې کې به یو نه زیات سیلونه چې دي هغه صحیح شو لکه او بل لري چې په دې کې به سیلونه چې کومه هغه به راځي شي هغه ټیشو ساز کی ټیشو به ارګن ساز کی ارګن به ارګن سیستم ساز کی او بیا به ارګانیزم ساز کی صحیح شو په ملټي سیلولر ارګنایزیشن کې ډیر مثالونه دي زموږ په بوک کې دوه ورکړي ماستر پلان چې دا په ملټي سیلولر ارګنایزیشن والا ده یعنی په دې کې د سیلونو ترتیب داسې دی چې ملټي سیلولر باډي ساز کړل صحیح ده ټیشو ساز کړي ارګن ساز کړي او بل یو مثال ورکړی پراګ اوس زموږ سره په دې کې موږ ماستر پلان هم ایکسپلین کوو چې دې کې څه سوي او پراګ هغه هم وایو اوکې ماستر پلان د دې چې د بوټانیکل نیم دی براسیکا کیمپسټریس په دې ماستر پلان کې دوه پارټي په دې ماستر پلان کې دوه پارټي یو پکې زموږ سره ویجیټیټیو باډي پارټي او بل ریپروډکټیو باډي پارټي ویجیټیټیو باډي پارټ کې زموږ سره روټ راځي زیلا سټیم تنه پکې راځي او سانګي پکې راځي برانچز یا شاخونه پکې راځي په دې ریپروډکټیو باډي پارټ کې مینلی زموږ سره فلاور راځي صحیح شو کوم نشي د دې نسل سیواټي او ماستر پلان شری د ملټي سیلولر ارګنایزیشن شو کوي پراګ د ملټي سیلولر ارګنایزیشن شو کوي پراګ شری د تارانا ټیکرینا وي د سره زوالوجیکل نیم دی دا په دې کې به مختلف ارګن سیستم یا دا کمپلیټ ارګانیزم به ساز کړي صحیح شو په دې کې به زموږ سره کومه سیستم یې ډایجسټیو سیستم سرکولیټری سیستم نیورل سیستم ریپروډکټیو سیستم ریسپایریټری سیستم
ډېر شی چې د سیستم یې په دې کې وي او دا کمپلیټ باډي ویسلز کړي یعنې پراړه. نو دا زموږ سره اختتام د فسټ چپټر. نو که تاسو د اوسه پورې دا یو چپټر کمپلیټ نه کتلی نو دا کمپلیټ اپلوډ شو. نو تاسو ته دا ریکویسټ دی چې موږ له سپورټ راکړئ، موږ ته به انکریجمنټ میلاویږي او انشاءالله د دې نه پس موږ دویم چپټر شروع کوو. تھینکس فار واچینګ. والسلام.